دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ چې یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو تورو کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستان سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمون چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو ګورئ د نور دوستانو سره هم شریکی چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه مننه له ښاغلي مخلص صاحب څخه. دغه روانه مشاعره زمونږ مشر او درون فرهنګي ملګری ادریس غروال ګوري او دغه څو بیتونه ورته ډالۍ دي. د ارواښاد ریاض تسنیم چې وایي: وزم په دغه دروازه که په دې لاره وزم، وزم په دغه دروازه که په دې لاره وزم، خو په یو لور د نفرتونو له دې خاره وزم. عشق یو کار وي دغه کار مې مسلسل کړی دی، عشق یو کار وي دغه کار مې مسلسل کړی دی، نور داسې کوم د کار سړی وم چې له کاره وزم. د مشاعرې په دې برخه کې اوس هم نصرت الله وفا ته بلنه ورکوو چې راشي او خپل شعر در واوروي. چون شاعران ډېر دي او وخت کم دی، نو شاعران دي یوازې په یو شعر تکیه وکړي. سلامونه مینه احترامات می قبول کئ. غزل دی چې خاورې زندگی می شوا زخه وشو، خاورې زندگی می شوا زخه وشو، تا سره یاری می شوا زخه وشو. او تا چې راته کومه جنۍ وښوده، تا چې راته کومه جنۍ وښوده، خوښه د زړګي می شوا زخه وشو. ستا بې وفایي نصرته څه وکړه، تا بی وفایی نصرت څه وکړه، خوښه شاعري می شوه زخه وشو. غزل دی چې هغې ویلي د هغې نه کېږي، هغې ویلي د هغې نه کېږي، زما په دې کلي کې شپې نه کېږي. سری ماښام کې خولګۍ واخله پیره، سری ماښام کې خولګۍ واخله پیره، بیا چې په نیمه شپه کې ځې نه کېږي. شور مې خوښېږي ځکه شور کومه، شور می خوخیگی زکا شور کوما، چه شور کوی بی تماشی نکیگی. سنگا ننوائیم پتا مینیم، سنگا ننوائیم پتا مینیم، تا چه زما پخوا کی نکیگی. کلی ولی نصرت وقت لدرنا، کلی ولی نصرت وقت لدرنا، تا ورطا جوڑ اکڑا بانی نکیگی. مننا